د ټرانسپایریشن چې کوم ټاپک و هغه مونږ شروع کړی و. نننی چې زموږ کوم ټاپک دی هغه نمبر اینډ ډسټریبیوشن اف سټومیټا، چې په کوم لیف کې به سټومیټا ډیرې او ډسټریبیوشن تقسیم به د هغه لیف کې د سټومیټا څنګه شوی هغه به نن مونږ ګورو. نو لیف with more surface area contain more stomata than the leaf which contain less surface area. د هغه لیف کې به سټومیټا ډیرې چې کوم لیف کې سرفیس ایریا غټی، لکه چې د هغې کوم سرفیس ایریا یې که نه چې کوم ځای نه د پاڼې کوم کولوالی یې که نه هغه غټي، نو دغې کې به سرفیس ایریا چې غټي نو اوس پر یې به سټومیټا غټي. greater the surface area higher will be the transpiration rate. چې څونه سټومیټا ډیری هغه عمره به ټرانسپیریشن ریټ هم ډیری. The number of stomata is greater on the lower leaf surface than on the upper surface. نو چې کوم د لیف لور سرفیس دی د هغې باندې چې کوم ډسټریبیوشن شوی د سټومیټا هغه ډیری په نسبت د هغې چې کوم د اپر سرفیس دی. چې کله سټومیټا ډیری ټرانسپیریشن ریټ به ډیری، چې کله وګورو چې کوم طرف ته به د لیف د سټومیټا ډیری اپر سرفیس باندې که لور سرفیس باندې، نو لور سرفیس باندې سټومیټا مقدار ډیری په نسبت اپر سرفیس باندې. زو سیګنیفیشنټ اف ټرانسپیریشن چې د ټرانسپیریشن څه فایدې دي دی پاڼې له دی لیف له ټرانسپیریشن کمې فایدې ورکوي. نو پیلنۍ چې کومه فایده ده پریوینټ لیف فرام اور هیټینګ، دا ډیر زیات د ګرمېدو نه بچ کوي. چې دا څونه هیټینګ ټرانسپیریشن کیږي نو د دغې په وجه د دې اور هیټینګ چې کوم دی نه پریونشن کوي د دې پاڼې. کیپ د لیف کول، الریډي چې اور هیټینګ نه بچ کوي نو دا چې کوم لیف دی دا به څنګه پاتې کیږي، کول پاتې کیږي. هیلپ ان رایزنګ اف واټر، په واټر کې اپټیک چې کوم کیږي د بلاندې نه بره ځي هغې کې مدد ورکوي. څنګه مدد ورکوي چې ټرانسپیریشن وشي نو بره د اوبو مقدار کم شي، د واټر مقدار بره کم شي، نو دې کې دا هیلپ ورکوي چې د دې د آسماسیس په ذریعه د لاندې نه بره واټر په اسانۍ سره لاړ شي. او هیلپ ان ګیشیز ایکسچینج، دا ټرانسپیریشن ګیشیز ایکسچینج کې هم ډېر هیلپ ورکوي. کاربن ډای اکسایډ شو، اکسیجن شو، دغه کې هم ډېر هیلپ ورکوي. نو اوس شروع کوو ټرانسپورټیشن اف واټر. اوسه پورې خو موږ چې دا څونه منرلز یا څه نور څه دغو د ځمکې نه اپټیک کېده، اپټیک وشو، د دې نه پس به چې کوم ځای ته د دې نیسیسري ضرورت دا به رسي څنګه. نو پیلنۍ موږ وایو ټرانسپورټیشن اف واټر. واټر په کومه طریقه بره رسي. ټرانسپورټیشن مین ټرانسپورټ اف واټر. نو ګورو د څه په ذریعه رسي. یو دوه ویسل دی پلان کې چې هغې یو ته موږ زایلم وایو بل ته موږ فلویم وایو. نو دا د زایلم ټیشو په ذریعه دا واټر د لاندې نه اپټیک کیږي چې کوم پارټ ته د واټر ضرورت وي. څنګه کیږي نو دی یو فورس لګي چې هغې ته موږ ټرانسپیریشن فل وایو. when transpiration occur from the leaf they create a pulling force in the leaf. This force is called transpiration pull. Transpiration pull دې ته وایي چې کله د لیف نه ټرانسپیریشن وشي هغه په دې زایلم باندې یو فورس اپلای کړي چې د هغې د وجې دا واټر د لاندې نه اپر لاړ شي. دغه فورس ته موږ وایو ټرانسپیریشن پل. اوس دا ټرانسپورټیشن چې کوم کیږي د واټر په زایلم کې دا په څنګه شکل کې کیږي، په انبروکن کالم کې کیږي. تاسو تماشا کړي دي په داسې کالم په ذریعه باندې دا چې کوم ټرانسپورټیشن دی دا کیږي. واټر بالکل دغسې خیږي د لاندې نه بره ته. دا ولې داسې بیخي سټریټ کالم کې خیږي؟ د درې وجو نه خیږي. پیلنی چې کوم ریزن دی هغه کوهیشن دی. کوهیشن مطلب څه شی دی؟ کوهیشن مطلب دا دی چې کوم فورس اف اټریکشن دی د واټر مالیکول خپلو کې چې کوم فورس اف اټریکشن دی د واټر مالیکول دې ته موږ کوهیشن وایو. د دې د وجې بیخي چې دا کوم واټر دی نو دا بیخي اب کالم چې کوم کالم ذریعې باندې دي که نه کالم په رنګ دي دغسې خیږي. دویم چې کوم ریزن دی فورس بټوین زایلم اینډ واټر، چې دا کوم فورس لګي که نه چې کوم واټر ټرانسپورټیشن کیږي نو الریډي زایلم ټیشو کیږي. د دې په دواړو په منځ کې یو کنټیکټ راشي چې هغې ته موږ کوم فورس وایو، دغه فورس ته موږ وایو ایډهیشن. دریم نمبر چې کوم دی د دې وجې نه دا بیخي دا کالمې نه ماتېږي. نو هغه وجه دا ده چې نیرو ډایمیټر اف زایلم، د دې زایلم چې کوم ډایمیټر دی دا ډېر زیات نری. نو د دغې وجې دا کالم چې کوم دی د واټر ټرانسپورټیشن چې کوم کیږي دا د کالم په ذریعه کې کیږي، د کالم په رنګ کې کیږي.